سلامونه دوستانو، قلیل قلندر په کومه طریقه باندې افغانستان ته منتقل کړی شو، هغه افغانستان ته راوړلی شو. اوس په چې افغانستان کې هغه سره کومه ملکیږي، نو دغه به لیدلو وي. دوستانو، تاسو ته به دا معلومه وي چې څو ورځې وړاندې یا میاشت دوه وړاندې قلیل قلندر او جنرال مبین دواړو په لایو ویډیو کې لانجه کړې وه، او د دغه لانجې نه پس په جنرال مبین باندې دغه لانجه دومره بده لګېدلې وه چې هغه دغه اخطار او دغه وارننګ ورکړی و قلیل قلندر ته او ولی الله ته چې زه به اوس تاسو سره ګورم. یعنی تاسو چې دا کوم کارونه کوئ، لایف خلکو ته کنزل کوئ او په دې طریقه پیسې ګټئ، نو زه به تاسو سره ګورم. بلې ورته دا اختار هم ورکړی و چې که تاسو سم نه شوئ نو ستاسو کورونه چې په افغانستان کې دي دوی سره به مونږ ګورو او دوی ته به سزا ورکوو. نو دوستانو، همغسې وشول. د هغې نه پس هم دوی نه و سم شوي، بیا به هم راتلل، خنداګانې به یې هم کولې او داسې یو قسم فن انداز به یې کولو، او دوی پسې به خپلې خبرې هم کولې. اگر که ولی الله به داسې ویل چې جنرال مبین زما ورور دی، خو بیا هم قلیل قلندر په خپلو ویډیوګانو کې خنداګانې کولې. نو د هغې نه پس اوس داسې خبر تر مونږ رارسېدلی دی چې قلیل قلندر افغانستان ته راوړل شوی دی، او یعنی هغه ته به اوس سزا ورکول کېږي یا هر څه به چې ورسره کېږي نو دا به اوس د لیدلو وي. قدرمنو، دا یو تازه ترین اپډیټ و چې مونږ غوښتل تاسو سره شریک کړو. ټولو هغه کسانو باندې غږ کوم څوک چې هم په سوشل میډیا باندې کار کوي، په سوشل میډیا باندې ویډیوګانې جوړوي او خپل کنټینټ په میډیا باندې اچوي، هغوی ته پکار دي چې د اخلاقو په دایره کې خپل کنټینټ وساتي. داسې نه کوي لکه د یو څو روپو په خاطر یا د یو څو روپو دپاره دوی هر بېهودګي کوي چې بیا ځان ته هم مشکل جوړ کړي، خپلې کورنۍ ته هم مشکل جوړ کړي. خو په آخر کې درته دا خبره هم درکوم چې سل فیصده د دې خبرې حقیقت هم نشته، کیدی شي دا خبر دروغ هم وي. نو غوښتل مو چې تاسو پوه کړم زموږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. په آینده وخت کې به زموږ د دې چینل د لارې تاسو سره تازه ترین اپډیټ شریکیږي او تازه ترین خبرونه به تاسو ته درکوو. ډیره مننه.